السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تفهیم ګرانو کتونکو دا یوم یکجهتی کشمیر حواله سره ټول ملک کې بلکې ټوله دنیا کې خصوصي ورځ مناو شو او شایان شان طریقې سره مناو شو د کشمیریانو د ازادۍ حواله سره مونږ ګورو دا 5 فروری ورځ دا د کشمیر کې د انډیا د ظلم و ستم او الته کې کم چې د تیرو 140 کالو نه بلکې د پاکستان جوړېدو نه را پدې خوا کم ظلم دای سره کیږي یو خو د هغې حق هغه غصب شوی دی او د هغې ازادي هغه سلب ده او مختلف قسمه چې کم ظلمونه دي په دې قوم باندې وشو او د هغې نه را پدې خوا چې کم د هغې خصوصي حیثیت د اقوام متحده د قراردادونو مطابق د هغې کم متنازع حیثیتو نو هغه انډیا په ناجایزه طریقې سره ختم کړی بلکې هغې دلته دی خوا زمونږ کشمیر ته سترګې بدلې کړي دي وایي چې دا متنازع دی نو زه دا وایم کشمیر کې جدوجهد ازادي دا تر اوسه پورې جاري دی او ټوله دنیا کې مضبوط ترین آواز دی د جماعت اسلامي سابقه امیر قاضي حسین احمد د 5 فروری حواله سره یو مهم شروع کړی او دا کریډټ زه وایم هغې ته دي چې ټوله دنیا کې د کشمیر حوالې سره د قاضي حسین احمد چې کوم جدوجهد او دې باندې کوم نظر په دې حوالې سره ټولې دنیا دوره او ټوله دنیا کې دا مسله اجاګر کول او بیروني چې کوم زمونږ څومره اسلامي ملکونه دي او نور ملکونه دي دی دې خبرې ته قایله کول د هغې دې حوالې سره آګاهي مهم برین واشنګ کول دې کې د قاضي حسین احمد الله تعالی د هغې مغفرت نصیب کړي درجات دې بلند کړي د هغې ډېر لوی کردار او د 5 فروری دا هم د هغې په امارت کې د جماعت اسلامي چې کله هغه امیر نو د هغې په امارت کې د دې آغاز شوی او یو ورځ به مناوې ده بیا په وخت تېرېدو میا نواز شریف وزیر اعظم او د هغه په وزارت عظما کې دې ته خصوصي حیثیت دې ورځې ته میلاو شو او باقاعده تر ننه پورې بلکې راتلونکي وختونو پورې به د دې تحریک ته توانایي ورکول او دې تحریک ته تقویت ورکولو دپاره دا ورځ مناویږي او ټولې دنیا ته دا یو چغه رسي چې کشمیریانو سره ظلم کیږي نن په ټولې دنیا سره زموږ په نوښار کې هم ښه شایان شان طریقې سره د یوم یکجهتي کشمیر ورځ کشمیر ډے مناو شوه سرکاري او پرایویټ سطح باندې برپور طریقې سره ټول چې کوم مکاتب فکر سیاسي جماعتونه او سماجي تنظیمونه او تاجر تنظیمونه حکومتي چې څومره ادارې دي څومره محکمې دي ټولو سرکاري سطح باندې برپور طریقې سره دا ورځ مناو که په نوښار شوبره چوک کې دا مختلف چې کوم انتظامي ادارې دي د کنټونمنټ بورډ نواله ضلعي انتظامیې نوالې بیا ښکته نورې څومره محکمې دي هغه که سرکاري پبلک هیلث دی او که ټي ایم ای دی او که پولیس دی نور سیاسي تنظیمونه دي نو د هر چا خپل طریقې سره خپل اواز سره خپل بینر سره دا ورځ مناو که او برپور جوش و خروش سره یې پکې شرکت کړی دی